الرحیم اوکے جی نن به موږ ډسکس کوو third equation of motion چې دا موږ graphically څنګه prove کوو. نو third equation of motion موږ سره دی چې 2as is equal to vf square minus vi square. په دې کې a چې کومه دا د acceleration څه دی acceleration ٹھیک شو اور vf چې کومه دی دا د final velocity and vi چې دی دا د initial velocity ٹھیک دی. اوس اس موږ سره څه دی دا د distance ٹھیک شو. اوس راځو graphical د دې proof ته چې graphical به دا موږ څنګه proof کوو. نو د ټولو نه مخکې به موږ یو assumption والو لکه یو تصور یو خیال به وو چې موږ سره یو آبجیکټ دی د دې انیشیل ویلاسټي وی آی ده څه ټایم بعد دا باډي اکسلریټ کیږي په څه سره ا اکسلریشن سره او دا څه ډسټنس کور کوي اس او دا چرته رسي خپل فائنل ویلاسټي ته دا رسي ټیک ده. دس فائنل ویلاسټي نو دا بزن سره په انګلیش کې نوٹ کړئ چې let us consider a body which have initial velocity vi, body accelerated with acceleration a and covering some distance s and reaches its final velocity vf. ٹھیک ده. اوس بسو کو ګراف به ډرا کو چې د ګراف موږ سره عموما دوه ایکسس یو چې کومه د ایکس ایکسس او بل څه شی دی واي ایکسس. ٹھیک ده. this is y axis. اوس په x axis باندې به زه اخلم ټایم او په y axis باندې به زه اخلم سپیډ یا ویلاسټي. اوس وګورئ په دې اکویشن کې ما سره انیشیل ویلاسټي موجوده ده. صحیح ده. نو انیشیل ویلاسټي چې ما سره موجوده ده نو دا ما سره د اوریجن ټیک شه کوم ځای چې ګراف سٹارټ ده شي د اوریجن. اوس کچری زه انیشیل ویلاسټي د دې پوینټ نه اخلم نو ما سره انیشیل ویلاسټي حضور ضرور راځي کنه. زه به دا د دې پوینټ نه اخلم زه به دا اخلم د دې ځای نه چې دې باډي کې څه انیشیل ویلاسټي څه ده موجوده ده. نو ګوره دا باډي روانه ده اکسلریټ کیږي روانه ده دې پوینټ ته راغله. صحیح ده. اکسلریټ شو with acceleration دې پوینټ ته راغله. ټیک شو. دا څه شو دا فار ایگزامپل دا او پوینټ دی دا ا دی او دا څه دی بی دی. خو څومره ټایم کې اکسلریشن ټایم ایکس سره دا میلاو کوي. ٹھیک شو. دومره ټایم کې یعنی او ای بی دا پوینټ سی راغی دا سره راغی ډی راغی پوینټ ډی راغی. صحیح ده. اوس دلته دا ایکسس تا څه شو کوي دا ایکسس تا شو کوي ټایم دلته به زه څه کوم ټایم به ولې دا ما سره او ډی ما سره شو کوي ټایم دا ما سره ټایم ایکسس دی. نو او ډی دا ډسټنس برابر ده د څه شي د ا سی دا ما سره دوه څه برابر شي د ټایم به برابر شي. نو چې او ډی ما سره د ټایم برابر دی نو ا سی ما سره څه برابر دی دا به ما سره د ټایم برابر شي. ٹھیک شو. سیملرلی اوس او ا څه شی دی او ا د اصل کې انیشیل ویلاسټي ٹھیک ده کنه چې د اوریجن دی ما د دې پوینټ نه اغسته ده نو د دې مطلب دا دی چې په دې باډي کې انیشیل ویلاسټي موجوده ده. اوس او ا برابر دی د څه شي د سی ډي نو دا وګزه سره برابر اخلم وی آی نو چې دا ما سره وی آی دی ابسولوټلی دا ما سره څه شي دی دا ما سره وی آی ده. ټیک شو. اوس پاتې شو د بی سی خبره. نو بی سی اصل کې دا کوم ایکسس راځي دا وای ایکسس راځي په وای ایکسس باندې ما غوښته د سپیډ یا ویلاسټي مې غوښته ده. اوس وګوره چې زه کله د بی سی ویلیو راوباسم نو دا زه د سلوپ په مدد سره راویستی شم. نو اوس وګورئ چې سلوپ ما سره برابر وي د ورټیکل ډیوایډډ بای هاریزونټل ایکسس. وی مطلب ورټیکل اور एच मतलब से हॉरिजॉन्टल. मतलब दा से शेरे दा वर्टिकल एक्स एक्सिस दे और दा से शेरे दा हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस दे. ठीक शो. नो गोरा स्लोप इज इक्वल टू वर्टिकल मा सरे से शेरे बी सी दे डिवाइडेड बाय हॉरिजॉन्टल मा सरे ए सी दे. खो ए सी मा सरे द बराबर दे मा सरे दे टी बराबर दे. नو दे पसे बजे वली कम
چې دا ما سره ټي دی، خو دا سلوپ ما سره څه برابر دی، نو دا ما سره څه شی دی سلوپ، او دا ما سره برابر دی چې دا اکسلریشن. نو سلوپ په ځای به څه ولیکم اکسلریشن از ایکول ټو بی سی ډیوایډډ بای ټي. ټیک ده. اوس وګورئ چې acceleration is equal to BC divided by T. نو زه اوس د BC ویلیو فایند کول غواړم چې دا BC ما سره د څه برابر دی. نو څه ګورم چې دا سایډ هم زه د T سره ملټیپلای کوم، ټیک ده، اور دا سایډ هم زه د څه سره ملټیپلای کوم T سره ملټیپلای کوم. T به د T سره څه شي کټ به شي، نو BC به تاسو سره برابر راشي د څه شي د 80. صحیح ده کنه، دا به تاسو سره د 80 برابر راشي. نو دلته به تاسو په دې ګراف کې د بی سی دا به څه برابر ولیکي، دا به د 80 برابر ولیکي چې دا ما سره څه شی دی 80 دی. ټیک ده. اوس ما ته څه فایند کول پکار دي، اوس ما ته ایکویشن پروف کول پکار دي چې 2ax is equal to vf square minus vi square دا د کوم زینا راغلی دی. ټیک ده. نو د ټولو نه مخکې به زه څه چل وکړم، زه به داسې وکړم چې ټریپیزیم دلته جوړېږي. څه جوړېږي ټریپیزیم، یعنی ټریپیزیم مطلب څه، زه به دا فاصله راولم، دا چې کومه زه کلر کوم دا ګراف نه به دا حصه زه راولم. ټیک ده. نو ما سره حاصل کې ټریپیزیم دی. څه شی دی ټریپیزیم. او زه به دا دلته ډرا کوم. چېرته به ډرا کوم؟ دلته به ډرا کوم چې دا ما سره داسې غوندې ریجن راځي په دې ګراف کې. ٹھیک شو، داسې ریجن راځي. اوس د ټریپیزم مطلب څه دی؟ ټریپیزم دې ته ولې وایي چې د هر یو سایډ د بل سایډ نه څه دی په سایز کې ډیفرنٹ دی، یعنی په دې کې هېڅ یو سایډ چې کومه دی برابر نه دی. اوس وګوره دغه شان زه وله پوینټس نومونه به ورکوم چې دا او دی دا ای دی، نو ابسولوټلی زه به ورکوم چې دا او دی دا ای دی دا بی دی اور دا څه شی دی لاست پوزیشن دی دا ډي دی. صحیح ده که نه؟ دا څه شی دی ډي دی. ټیک شو. اوس دلته وګورئ چې کله دا فاینل ویلاسټي دې ځای ته رسي، نو فاینل ویلاسټي دې ځای نه سټارټ اخلي، دا ټوټل ایکسس چې دې ځای پورې دا ما سره څه شی راځي، دا ما سره فاینل ویلاسټي راځي. صحیح ده که نه؟ څه راځي وي اف فاینل ویلاسټي ما سره راځي. نو زه به د دې بي ډي دا ریجن به څه وایم چې دا ما سره فاینل ویلاسټي ده، دا ما سره څه شی دی، دا ما سره فاینل ویلاسټي ده. او ډي ما سره څه شی دی دا ډي دی. ښه چې دې کنفیوز نه شي، دا ډي دی. نو او ډي ما سره برابر راځي څه شی ټایم. صحیح ده، دس از ټایم. او او ای تاسو سره د څه برابر راځي، نو دا ګراف نه وګورئ چې او ای تاسو سره راځي انیشیل ویلاسټي، دا څه شی دی انیشیل ویلاسټي. او دا تاسو سره څه شی دی، دا تاسو سره دی اکسلریشن جسټ لایک ا سلوپ. صحیح ده که نه؟ وګورئ دا تاسو سره څه شی دی اکسلریشن. صحیح ده. نو ته په پټ کې اکسلریشن. اوس د ټریپیزم لپاره یو خاص فارموله ده، چې فارموله څه شی ده، فارموله فار ټریپیزم، فارموله فار ټریپیزم. ټریپیزم لپاره فارموله څه ده چې د دې چې کومه د انټرنل د دې چې کومه انټرنل ایریا ده دا ټوټل ډسټنس به زه څنګه میر کوم. نو ګوره دې ځای نه دا ټوټل دننه چې کومه زه ایریا شیډډ کوم، دې دپاره فارموله څه ده، نو ډېره زیاته اسانه فارموله ده د دې چې د دې ایریا ما سره برابري از ایکول ټو هاف سم اف پیرالل سایډس، مطلب او اے پلس بی ڈی یا بی ڈی پلس او اے. صحیح ده، بی ڈی پلس او اے. پښتو کې به څنګه وایو چې د دوه کوم مخامخ سایډونه چې تاسو ته ښکاري د دې به تاسو جمع واخلئ. ټیک ده. او دا به د سره ضرب کوي، ملټیپلیکیشن به ورسره سره وکړي د بی د او ډي سره. څه سره؟ او ډي سره. صحیح ده که نه؟ او ډي. ټیک شو. نو سم اف پیرالل سایډز ملټیپلایډ بای واټ، د بیس چې کومه تاسو ته په نظر باندې راځي او ډي ملټیپلایډ بای او ډي. اوس دلته سیمپل ویلیوز به پوټ کو. ویلیوز به څنګه پوټ کو چې ایریا اصل کې ما سره څه شی ریپرزینټ کوي، ایریا ما سره ریپرزینټ کوي ډسټنس. څه شی ډسټنس. صحیح ده که نه؟ هاف په خپل ځای باندې ولیکئ. بی ډي تاسو سره څه برابر دی دلته وګورئ، بی ډي دا تاسو سره برابر دی د وي اف. د بی ډي په ځای به واچوئ څه شی وي اف پلس
او اے تاسو سره څه برابر دی نو او اے برابر دی تاسو سره د وی آی صحیح دی پځې به واچي وی آی ملټیپلایډ بای او ډی تاسو سره څه برابر دی نو او ډی تاسو سره برابر دی ټایم دی پځې به واچي ټایم ٹھیک ده اوس راشي نو ډیسټنس سمبولیک ریپرزنټیشن چې دی چې اس دی اس از equal to half سشم وی اف پلس وی آی ملټیپلایډ بای چې دا ما سره د ټریپیزم فارمولې نه راغلی چې کومه تاسو په دې بیک سلایډ باندې دا کته شي ٹھیک ده اوس به موږ د ټایم ویلیو معلومو د ټایم ویلیو د فایند کولو لپاره به زه فرست اکویشن اف موشن استعمال کوم صحیح ده to find the value of time. That was saying use first equation of motion. First equation of motion by इस्तेमाल कम first equation of motion मास रहे शेदे ची Vf is equal to Vi plus At सही था उस बा Vf ज़पख़ल ज़बान दे परे दमा और द Vi जो इक्वलिटी ने दे ख़वाराड़ो मनफी तबराजी minus Vi is equal to At दल दपाते की उस माता द वैल्यू पकार दा द टाइम वैल्यू पकार दा बोथ साइड बस बस डिवाइड कम पे एक्सेलरेशन बांधे वे डिवाइड कम सही था नो दा साइड पर एक्सेलरेशन डिवाइड का और दा साइड पर एक्सेलरेशन डिवाइड का एक्सेलरेशन ख़त्म बशी नो दा सारा टी बराबर शी दसी शी द वी एफ माइनस वी आई डिवाइडेड बाई ए ठीक है फॉर एग्जांपल दा ता सारा शो इक्वेशन नंबर 1 और दा ता सारा शो इक्वेशन नंबर 2 नो गोरा उस बसो की पुट इक्वेशन 2 इन इक्वेशन 1 मतलब दा इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 की सपोर्ट कमा और नेक्स्ट स्लाइड बांधे राशि तاسو سره څه دي چې s is equal to 1 over 2 vf plus vi और द टाइम पे बस सपोर्ट कमा नो मा सारा दाशते چې द टाइम पे बस सपोर्ट कमा vf minus vi divided by a vf minus vi divided by a ठीक है उस पर नॉमिनेटर द नॉमिनेटर सर ज़रब खुरी और डिनोमिनेटर पर द डिनोमिनेटर बदलते तो 2 करे दम पर डिनोमिनेटर की दे और ए वो गोरी में हम पर डिनोमिनेटर की दे नो एब्सोल्युटली द बसंग की ची s is equal to vf plus vi पर ज़बान दे परेदा and vf minus vi द पर ज़बान दे परेदा divided by 2h multiplication of 2 errors उस बदल थे मैथमेटिकल फार्मूला इस्तेमाल होगा मैथमेटिकल फार्मूला सदा ची a plus b into a minus b is equal to a square minus b square यूज़ फार्मूला द फार्मूला भाई इस्तेमाल ची a plus b into a minus b is equal to a square minus b square तो असल कैसे a plus b into a minus b मतलब vf plus vi and vf minus vi is equal to vf square minus vi square नो बसंगशी चे s is equal to vf square minus vi square divided by 2a गोरा उस बदा 2 ऐसे रीति से गिना ख़त्म नो बहुत सारे बजर 2 ऐसे मल्टीप्लाई को चूँकि दा बस के दा पर डिवीजन के लिए लॉजिकल से दा डिवीजन ना ख़त्म हुआ नो एब्सोल्युटली बहुत सारे बजर मल्टीप्लाई को नो संग बको चे s is equal to vf square minus vi square divided by 2a दास में 2a सर मल्टीप्लाई का और दास साइड में 2a सर मल्टीप्लाई का 2a ख़त्म मुतासर से शेराजी चे 2as is equal to vf square minus what vi square दाता सर से हम दा इक्वेशन दे जो को मंगा प्रूफ का ठीक शो तो दो के हेंस प्रूफ्ड ठीक शो आसान थे लेक वापस रिवीजन द फर्स्ट स्लाइड ना वाला तरह दे स्लाइड पर राशि
چې اس میتھډ څومره آسان دی تاسو ګول څه پکار دی چې 2s is equal to vf square minus vi square په دې کې د ډیفرنٹ کمپوننټس پکار دي چې اکسلریشن څه ته وایي دلته vf څه شی دی vi څه شی دی نو اوريډي دا ډیټیل مونږه دلته ورکړی دي دینه بعد مونږه ګراف سلیکټ کړو چې ګراف مونږ څنګه راکو د کنسپټ څه دی او دینه بعد مونږه سلوپ د دې ځای نه راوېستو دینه بعد مونږ په دې ګراف کې چې کوم ټریپیزیم جوړیږي دا ټریپیزیم مونږ راوغست او د دې لپاره چې کومه سپیسیفیک فارموله ده د ایریا یعنی ایریا از ایکوال ټو ډیسټنس د ایریا لپاره مونږ دا فارموله یوز کړه او په دې کې مونږ ویلیوز پټ کړو د دې نه بعد مونږ څه چلو کو د ټایم د ویلیو فایند کولو لپاره مونږ فرست ایکویشن اف موشن استعمال کو او په دې طریقه باندې مونږ د ټایم ویلیو فایند کړه د نه بعد مونږ د ټایم ویلیو دلته فوټ کړه نومینیټر د ډینامینیټر سره ملټیپلای کو ډینامینیټر د ډینامینیټر سره دلته مونږ فارموله یوز کړو میتھمیټیکل فارموله چې کومه تاسو ته په نظر باندې راځي او د نه بعد چې کومه د مونږ third equation of motion چې کومه ده پروف کو د مزید ویډیوز لپاره لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او موږ ته په کمنټس کې خپل مشورې راکړئ چې په کومه طریقې سره موږ نور لیکچري تیاری. تھینک یو ویری مچ. الله مو مل شه.